تا به هم تل سپین مخ کاره ګرځوو تا به هم تل سپین مخ کاره ګرځوو زړه مې لوفر شو د سینې در پسې. سلامونه مینوالو، نزل شاه عثمان خیل یم. امید لرم چې ښه به یې جوړ به یې د ژوند د رنګینونو به خوندونه مزې اخلئ. کتونکو کلی دی، مازدیګر دی اور ښکلی مزیدار موسم دی اور را سره چې کوم دی زمونږ د کلي مطلب یو تکړه ځوان شاعر جنون عثمان خیل را سره ولاړ دی. نو چې داسې ماحول وي، داسې موسم وي اور داسې ټیم وي، یو کلی وي، یو پسرلی هم وي او بیا جنون عثمان خیل هم را سره ولاړ وي او مطلب تاسو له څه ریکارډ نه کړو نو دا خو ناجیزه ده که نه؟ څنګه جنون بھائی؟ بالکل همداسې دا ښه خبره ده او که نه دلته سپرلین دی، ډېر ښکلی موسم دی. کتونکي به ویني چې څومره ښایسته شنه غنم دي. نو صحیح ده، دا څه غزل به درته ووایم. ولې نه ووایه، موږ هم چې خوندونه واخلو. ما ته پته ده تا خو چې ویډیو سټارټ کړې نو دې دپاره ده چې شعرونه ووایي. خاص کر مسافر ملګري به هم ترېنه خوندونه اخلي. بالکل هغوی به هم ترې خوندونه واخلي، خپل علاقه چې کوم دی، خپل وطن شینکۍ هم ایني. نو صحیح ده، دغه شعرونه وایم، یو نظم وایم، خو نظم نه مخکې به یو دوه شعرونه ووایم چې ښه شوه لمبې به مې اوس نه سوځوي، ښه شوه لمبې به مې اوس نه سوځوي، په مخ پلو یې سرسري را خور کو، زما په زړه یې کړې وریځې جوړې، زما په زړه یې کړې وریځې جوړې، بیا یې اروبل په سپین تندي را خور کو. نظر شاه دغه نظم درته وایم، نظم عنوان دی مینه. ما مینه څه پېژنده، ما مینه څه پېژنده، ما مینه نه پېژنده چې مینه څنګه کېږي کله مې زړه پېژنده. ما خو اکثر به داسې خپلو یارانو ته وي، ما خو اکثر به داسې خپلو یارانو ته وي، هسې په زول لګیا یې مینه لا څه ته وایي بد ته که ښه ته وایي، مینه لا څه ته وایي بد ته که ښه ته وایي، مینه خو ځان له فضول یو درې څلور ټکي دی، مینه کې درد چېرته دی، مینه کې خوند چېرته دی، مینه کې مرګ څه کوي، مینه کې ژوند چېرته دی، مینه کې درد چېرته دی، مینه کې خوند چېرته دی، مینه کې مرګ څه کوي، مینه کې ژوند چېرته دی. خو چې له ماښام یو ځل نظري شاه، خو چې له ماښام یو ځل د یوې ګل ګل پیغلې په خمارو سترګو کې سترګې ورخښې شولې، نو اوس په دې پوهه شوم چې مینه څه ته وایي بد ته که ښه ته وایي. خو چې له ماښام یو ځل د یوې ګل ګل پیغلې په خمارو سترګو کې سترګې ورخښې شولې، نو اوس په دې پوهه شوم چې مینه څه ته وایي بد ته که ښه ته وایي. مینه د څه نامه ده، مینه د درد جامه ده، مینه خپل زړه خوړل دي، مینه ځواني سېزل دي، مینه خپل زړه خوړل دي، مینه ځواني سېزل دي، مینه لمبو کې ژوند دی، مینه سلګو کې ژوند دی. که زه خبر وی داسې چې زه به داسې کېږم، نظري شاه که زه خبر وی داسې چې زه به داسې کېږم، نو ما به په ټول ژوند کې خم هغه نازک حسن ته. که زه خبر وی داسې چې زه به داسې کېږم، نو ما به ټول ژوند کې خم هغه نازک حسن ته، هغه ګل ګل رخسار ته، هغه خوږو سترګو ته، هغه خمار لیمو ته په ترس کتلی نه وي، په ترس کتلی نه وي. ډېر زیات زبردست مننه، شکریه. هیله لرم چې کتونکو به ترې خوندونه اخیستي وي او دا ټیم کې چې کوم دی که نه په بهر وي او په دلته په ملک کې دننه وي، ډېر داسې کتونکي چې مونږ تاسو وپېژني او بیا خاص کر مسافر ملګري چې مونږ تاسو وپېژني، خپل د کلي هغه چې کوم لوکیشن دی هغه به ګوري. نو نه دې پرېږدم په دې یو نظم باندې یو غزل به راته بلم. خو زه دغه یو خبره کومه، دا خو خبره پکې رایاده شوله. کتونکو دغه یو خبره کومه، ما چې کوم دی په یوټیوب باندې خپل چینل جوړ کو. که تاسو دا وخت مطلب زمونږ د ویډیو په یوټیوب کې ګورئ نو مهرباني وکړئ زمونږ چینل چې کوم دی دا در سره سبسکرایب کړئ، او کتونکو که تاسو په فیسبوک کې ګورئ نو مهرباني وکړئ د ویډیو نه باره به زه درته لینک شیر کړم، نو هغه لینک در سره خامخا خاص زما دپاره یوټیوب ته لاړ شئ، لینک کلیک کړئ او زما ویډیو در سره دغه در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو هلته هم ویډیوګانې وګورئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ، هغه ګنټې نشان هم ورسره ووهئ، نو زه چې مونږ څه غزل نیم ووایو نو تاسو ته به ړومبې راځي. او نو صحیح ده، کتونکي به خو دغه وکړي، د چا خوښه وبه کړي، که د چا نه وخوښه نو مونږ خو چا سره څه زور نشته دی، او مونږ چا سره څه زور نشته، خو نه چې مونږ ورته مطلب دومره په دغه راځو او مینه ورکو نو خامخا انشاءالله امید به ساتو. صحیح ده نظري شاه، وخت نه ضایع کړو، دغه بل غزل ورته وایم چې شوې
په لټون مې سترګې سرې در پسې شوي شوې په لټون مې سترګې سرې در پسې زه به تر څو ګورم کوڅې در پسې ناجوړه تشې بیا رنځېږم زه ناجوړه تشې بیا رنځېږم زه نورې به نه کوم خیرې در پسې او لکه مجنون په بیابان به تر څو لکه مجنون په بیابان به تر څو وخم لیلا لیلا نارې در پسې او نزلی شاه بل شعر دی پکې وایي چې تا به هم تل سپین مخ کاره ګرځوو تا به هم تل سپین مخ کاره ګرځوو زړه مې لوفر شو د سینې در پسې مننه تا به هم تل سپین مخ کاره ګرځوو زړه مې لوفر شو د سینې در پسې او جنونه هغه وخت دې یاد شي که نه کوم وخت جنونه هغه وخت دې یاد شي که نه چې راوتمه به د شپې در پسې